د واده اول شپه باید څنګه وي؟ پاملرنه، دغه موضوع ډیره مهمه هم ده او له ما څخه ډیرو ملګرو غوښتنه هم کړې وه، نو مجبور شوم چې دغه موضوع له تاسو سره شریک کړم. کله چې ښځه د میړه و کور او خونې ته راوستل سوه، نو د هر مسلمان په ذهن کې باید دا خبره وي چې اوس نو کوم ادب او اصول پر ځای کړي چې هغه په لاندې ډول دي. لومړی به اودس تازه کړي، بیا به دوه رکعته صلات الحجت د حجت لمونځ وکړي، بیا به د خیر برکت او په خپلو منځو کې د توافق یووالي پاکې مینې او همدارنګه د صالح اولاد د حصول لپاره دعا وکړي. دویم، میړه او میرمن دواړه باید د واده تر شپې د مخه ځانونه دومره ستړي نه کړي چې د واده په شپه ستومانه او په تکلیف وي. یوه ورځ تر مخه باید آرام وکړي چې د واده په شپه دواړه خوشحاله بشاش او بدن کې تازگی وي. دریم، دغه د طبیعت خوشحالي که په اسبابو سره ترلاسه کیږي انتظام دي وکړي، مثلا میوې یا داسې نور د خوراک شان خوشبوي او د خونې د زینت سامان خپله وسه ښه کار دی. مګر بعضې کسان په دې کې ډیر تری او تجاوز کوي او له حد څخه زیاتې پیسې په دغو زیبو زینت خرڅوي. دا ناروا کار، اسراف او د شیطان عمل دی. په هر کار کې درمیانوالی کول بهتر دی. څلرم، که مهر معجل تلواری رواج نه و، نو یو شی دی د مهر څخه علاوه چې د دې د طبیعت رعایت پکې موجود دی، هدیه سوغات ورکړي. نو که مهر یې هم په ځنډ سره وي او دغه سوغات هم ور نه کړي، نو د دې څخه فایده اخیستل د مردانګۍ، غیرت او د شرافت خلاف کار دی. پنځم، په اول ملاقات کې دی السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو پر تاسو باندې دی د الله تعالی سلامتی او رحمتونه وي ووایي. بیا به د ښځې پر تندي او ریښتانو باندې لاس ونیسي او دا دعا به وایي: اللهم انی اسألک من خیرها وخیر ما جبلت علیه واعوذ بک من شرها وشر ما جبلت علیه. رواه ابن ماجه. ژباړه: اے الله جل جلاله، زه ستاسو څخه د دې خیر و برکت او د دې د پیدایشي خصلت خیر و برکت چې تا پر هغې باندې پیدا کړی دی طلبګار یم، او د دې د شر څخه او د دې د پیدایشي خصلت د شر څخه پناه غواړم. همدارنګه د سلف صالحینو او بزرګانو څخه هم دغه عمل ښکاره سوی دی چې په مناسب وخت کې خپل میرمنې ته چې ډیره په سنګال او زینت باندې مزینه سوې وي، د دنیا پانیوالی، د مال بې ثباتي او داسې نور د ښه ژوند ارزښتونه بیان کړي چې مخه یې د دین و طرف ته سي، او بیا په قرار قرار خپل تعلق او د محبت خبرې ورسره کوي. د دې خبرې به زیات خیال کوي چې خاوند او میرمن د واده تر مخه بالکل پردي وه، په منځ کې هیڅ قسم تعلق نه و. او چې د نکاح په ذریعه تعلق پیدا سو، نو ظاهره خبره ده چې په یو وار الفت نسي پیدا کېدلی، نو ځکه په جمع کولو کې به تلوار نه کوي، بلکې شپه او دوی به فقط انسیت او محبت او خوشطبعي خبرې وي. بیا به قرار قرار و خپل طرف ته میله کړي. که یې په جمعه کې تلوار وکړ، نو د لاندې څو نقصاناتو خطره شته. اول، د کوروالا په ذهن کې دا خبره ځای نیسي چې د نکاح مقصد صرف شهوت پوره کول دي او بس. دویم، ښکاره خبره ده چې ښځه فطرتاً باحیا وي، هغه داسې زر د وتي لپاره نسي اماده کېدلی، او که اماده کېده نو یې هم ژر په خواهش کې زیاتو نه راځي، ځکه نو نارینه به ژر فارغه سي او د دې خواهش به ناتمام پاتې سي او لذت به محسوس نه کړي. دریم، په اول وارې د وتي په بکارت پرده ځای لیږي، تکلیف ورکوي، او په ښځه کې خواهش نه وي، نو ښځې ته د دې پردې ځای لیدو تکلیف زیات وي، او د دې په وجه میړه ته هم په زړه کې د دغه عمل په وجه کراهت او بد خوندي پیښوي. د ښځې په نږدېوالي کې یوه ضروري خبره په ذهن کې ونیسئ، هغه دا چې تر نکاح وروسته یو نوی حالت او نوی ژوند د انسان و مخ ته راځي، او په هغه کې یو عجیبه او زړه راښکونکي حالت د انسان و مخ ته راځي. په داسې موقع کې ځان کنټرولول بې حده ضروري دي. خپل ټول عشقي طبیعت به نه ظاهروي. که دا کار وکړې، دا ښځه خبره درباندې مني او خپلې غوښتنې درباندې تسلیموي، او نه به ښځې ته د مینځ یا خادمې په نظر ګوري چې بد رویه او بد اخلاقي اختیار کړي. ستا به دا خیال وي زه یې لاندې کوم او یا زه خپل هیبت پر اچوم، حال دا چې په داسې زیاتو سختیو سره به د ښځې په زړه کې د خاوند پر خلاف نفرت او د حقارت
جذبات راپورته سي چې د لوی نقصان سبب ګرځي. ښځه فطرتاً د سړي محبوبه وي او ستا په پټو کارو کې مددګار وي، نو ځکه د محبت او الفت اظهار به هم ورسره کوي، سره د دې چې ستا عزت او وقار هم پر ځای وي. په دغسې تدبیر باندې د دواړو په منځ کې خوشحالي پیدا کیږي او ستا قوام او حکیموالی به هم باقی وي. خبرداری که یې واده د باکرې چې واده یې نه وي سوي ښه سره وي، نو په اول صحبت کښې د بکارت د پردې د پرې کولو په وجه تکلیف زیات وي او بیره ورسره وي. په دغه وخت کې باید په ډېره نرمۍ معامله ورسره وسي، حرکت باید کم وي. دویم، که چیرې د باکرې ښځې سره واده وي او دغه د بکارت پرده یې موجوده نه وي، نو صرف د دغه پردې د نه درلودو په وجه باید متهمه نه سي، او دا ډیره سخته ګناه ده چې ښځه په دغه عیب بې تحقیقه متهمه کړي، ځکه چې فقهاو او کرامو او طبیبانو فرمایلی دي چې کله د یوه لوړه ځای څخه د راغورځېدو یا د یوه ځای څخه د رالوېدو یا د زیات حیض په وجه باندې یا دا چې ډیر عمر یې واده نه وي سوی، په دغو صورتونو کې هم د ښځې د بکارت پرده له منځه ځي. ډیر خلک په دغه مسله کې ډیر بې پروایي کوي. که د دغه مذکره عذرونو په خاطر دغه پرده لیرې سوې وي او ته پر دې ښځه باندې تهمت ولګوې، نو د دې به څومره لویه ګناه وي او ټول عمر به شعراوي در